په یو خاموش او ساده افغان کلی کې یوه ځوانه ښځه اوسېده چې نوم یې شګوفه و. شګوفه ډیره مهربانه، صبرناکه او د ښه اخلاقو څخه نه وه. د هغه ژوند ساده و، خو زړه یې د هیلو ډک و. د هغه واده د یو سړي سره شوی و چې نوم یې جبار و. جبار په نوم همداسې و، سخت، ظالم او بېرحمه. د واده په لومړیو ورځو کې هر څه عادي ښکاره کېدل، خو لږ وخت وروسته د جبار اصلي څیره ښکاره شوه. هغه به په کوچنیو خبرو هم غوسه کېده او تل به یې شګوفه ملامته کوله. یوه ورځ یې په قهر ووی: ته هیڅ کار سم نه کوې. شګوفه چوپه پاتې شوه، ځکه هغه غوښتل خپل کور وساتي. جبار به هره ورځ په شګوفه غږ کوه، کله به یې سپکه کوله، کله به یې بېعزتي کوله. شګوفه به چوپه وه، خو زړه یې هره ورځ ماتېده. هغې به د شپې له الله نه دعا کوله: خدایا زما ژوند آسانه کړه. شګوفه به په یوازیتوب کې ژړل، خو هیچا ته یې څه نه ویل. د کلي خلک به وایل دا ښه ښځه ده، خو هیچا نه پوهېدو چې د هغې په زړه کې څومره درد ده. یوه ورځ شګوفه مور شوه. هغې یو ښکلي ماشوم وزېده. هغې فکر وکړه شاید اوس په زما ژوند بدل شي. خو جبار بدل نشو. جبار به هم په هغې غوسه کېده او کله به یې ویل ته زما ژوند خراب کړی دی. دا خبرې د شګوفې زړه ټوټې ټوټې کولې. کله چې ماشوم لږ لوی شو، یو ورځ یې له مور پوښتل: مورې ته ولې تل ژاړې؟ شګوفه حیرانه شوه. هغې پوهه شوه چې دا حالت نور نشي پټېدلی. یو ورځ جبار بیا په غوسه شو، خو دا ځل شګوفه چوپه پاتې نشوه. هغې په آرام خو قوي غږ وویل: زه انسان یم، زه هم احساس لرم. جبار حیران شو، ځکه هغه دا تمه نه لرله. شګوفه پریکړه وکړه چې نور به چوپه نه پاتې کېږي. هغې د کلي مشرانو ته لاړه او خپل حالت یې بیان کړ. د کلي مشران راغلل. هغوی جبار ته وویل: ښځه امانت ده، ظلم پرې مه کوه. جبار لومړی انکار وکړ، خو وروسته پوه شو چې ټول خلک د شګوفې ملاتړ کوي. یوه ورځ جبار یوازې ناست و. هغه د خپلې ښځې خبرې یادولې. هغه فکر وکړ ما ډیر ظلم کړی دی. جبار شګوفې ته راغی او په آرام غږ یې وویل: ما وبخه. شګوفه چوپه شوه، خو هغه ولیدل چې دا ځل خبرې رښتیا دي. ورو ورو جبار بدل شو. هغه د خپلې ښځې قدر کول پیل کړل. شګوفه بیا وخندل. ډیر وخت وروسته: ظلم هیڅ کله دوام نه کوي. صبر او حق یو وخت بریالی کیږي.